ملګرو دغه نوی نظم په اوسنو حالاتو مې لیکلی نو ټولو پښتنو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ. د نظم عنوان دی عجیبه لوبه شروع ده. چې تپوس کې هر سړی په زړګي ړنګ دی، نور څه نشته د باچا په کرسۍ جنګ دی. د دنیا ټول مخلوقات ورته حیران دي، عجیبه ده په وطن چې څه روان دي. د دنیا ټول مخلوقات ورته حیران دي، عجیبه ده په وطن چې څه روان دي. یو غریب قوم دی چې هر وخت تباه کیږي، په مثال د واورې غرونو ولیکیږي. وار په وار مو دغه ګل وطن ورانیږي، په نمبر کرسۍ ته خیږي بل کوزیږي. چې څوک حق وایي هغه سړی په دار کی، د روپو نه خپل جبونه ټول بمبار کی. وار په وار مو دغه ګل وطن ورانیږي، په نمبر کرسۍ ته خیږي بل کوزیږي. چې څوک حق وایي هغه سړی په دار کی، د روپو نه خپل جبونه ټول بمبار کی. دغه یوه قصه روانه ده چلیږي، وار په وار باندې یو یو غدار ودرېږي. مړه لاشونه یو په موږ کې ژوندی نشته، لوی لښکر دی د خبرې سړی نشته. دغه یوه قصه روانه ده چلیږي، وار په وار باندې یو یو غدار ودرېږي. مړه لاشونه یو په موږ کې ژوندی نشته، لوی لښکر دی د خبرې سړی نشته. ورځ په ورځ باندې ناشنا ناشنا ختمیږو، کله لوږې او د تندې نه مړه کیږو. په جومات او مدرسه کې شهیدان شو، کله کله هتکړو کې بندیوان شو. د بمونو په موږ شوي تجربې دي، په موږ شوي یاره هر قسمه نخرې دي. ورځ په ورځ باندې ناشنا ناشنا ختمیږو، کله لوږې او د تندې نه مړه کیږو. په جومات او مدرسه کې شهیدان شو، کله کله اتکړو کې بندیوان شو. د بمونو په موږ شوي تجربې دي، په موږ شوي یاره هر قسمه نخرې دي. ډېر په چل باندې یو بل ته بدرنګ کړو، صرف خپلو مفاداتو لی په جنګ کړو. زندګي شوه په دوزخ کې زموږ تیره، مرګ په وخت کې کلمه مو شوله هیره. د بمونو شور غوغا وزن کدن کې، عجیبه لوبه روانه و وطن کې. ډېر په چل باندې یو بل ته بدرنګ کړو، صرف خپلو مفاداتو لی په جنګ کړو. زندګي شوه په دوزخ کې زموږ تیره، مرګ په وخت کې کلمه مو شوله هیره. د بمونو شور غوغا وزن کدن کې، عجیبه لوبه روانه و وطن کې. پښتون قامت تباه کیږي که یو نه شوی، په نه ځای کې په ناحقه ګناه مړه شوی. ستا په وینو به تر کومې دا سیاست وي، د دیان به درته دغه سوال منت وي. د دیان به درته دغه سوال منت وي، د دیان به درته دغه سوال منت وي.